ما اشتركوا وهو ما اشترك فيهما علينا والثامن لا على سبيل الانتقام. دريم قسم دا اقسام دا وزن هغه مشترك دی تعریف مشترک تعریف ماتن دا مشترک تعریف ذکر کئی او بیر دی حکم بیانی مشترک چرے پی اصطلاح دا اصولی نکی ما اغا لفظ دے چی خلط کلے شوی باغی کے جمع کلے شوی باغی کے اعتبار د اصل وضع سره معانن مدلولات او اسامن یا الفاظ یا دویمه معنا دا ده چې معانن اعراض او اسامن یا جواهر لا على سبيل الانتظام نه په طریقې د شمول سره بلکې په طریقې د بدلیت سره دې معنا ولې تراس دار چې دې قسم ته معتل مشترک وي حالانکه دې ته مشترک ویل نه دي صحیح ځکه د مشترک معنا دار چې یو شی شریک د بل سره مثلا لفظ د عین دی مشترک خو دې لفظ د عین ته وایي لفظ د عین چې دی نو دا وزه کله شو دی د سترګې دپاره وزه کله شوی دی د زنګون دپاره اوس مشترک دا لفظ د عین نه دی بلکې دا یوه معنا چې ده چې مثلا سترګه ده نو دا مشترکه ده د دې بلې معنا سره چې هغه معنا د زنګون ده په څه شي کې ورسره مشترکه ده په دې لفظ چې هغه لفظ د عین دی نو مشترک په اصل کې یو معنا ده دغه معنی ونه او دا لفظ چې نه دا مشترک نه بلکې دا مشترک فيه اشتراک د معنی راغلی په دې لفظ الذي اشترك فيه هغه لفظ چې اشتراک د معنی په کې راغلی چې په کاردار چې باطن دلته دسې ویلی چې المشترک فيه هغه نه یو جواب دار دی دا په حضرت سلی سره دا اصل کې المشترک فيه دی دا فيه چې دا تر حضرت شو دی د لفظ نه په نیت کې سره مراد دی د لفظ کې حضرت شو دی د پاره د تخفیف او د اختصار د وجه له کثره په استعمال د دی نه مهم جواب دار چې دا اعتراض به اله وارد دی دره چې دلته معنا لغوي مراد وی حالانکه په دې کې معنا لغوي نه ده مراد بلکه دا مشترک لفظ سره دا عالم ګرځیدل له دغه لفظ دفاره چې هغه معرب دی پرې تعریفي قضایي سره ساتین چې کوم تعریف کړ دی په دې سره چې کوم شی معرف دی نو دا مشترک لفظ د اصل لپاره عالم ګرځیدل له دا راغره لپاره نوم دی هغه باندې لو کوي دلته د مراد دا اعتراض د سره واردېږي نه وهو ما اشترك فيه معان او اسامن په دې باندې اعتراض دی دا تعریف د مشترک نه رسېږي ځکه دا مسترزم دی دور لره او توقف د شعر لره په خپل نفس باندې هر هغه تعریف چې شعر دی هغه باطل دی نو دا تعریف هم باطل دی کبرا ظاهره ده او دلیل د صغرا لپاره دا دی مشترک چې دی نو دا هم د اشتراک ته ماخوذ دی اشتریکه یا اشترکه دا هم د اشتراک ته ماخوذ دی مشترک چې دی دا معرف دی وهو ما اشترک دا د دې لپاره تعریف دی معرف چې هغه موقوف وي په تعریف باندې په معرفت
دلته په دې مشترک کې اشتراک دی، او په دې اشتراک لفظ کې اشتراک دی، نو هغه اشتراک موقوف شو په دې اشتراک باندې، توقف شو په خپل نفس باندې راغی. او داسې تعبیر هم کولی شي د دې اعتراض نه چې اخذ د محدود لازم شو په حد، او اخذ د محدود په حد کې هم باطل دی. هغې نه جواب دا ده چې توقف د شی په خپل نفس باندې هم نه لازمېږي، او اخذ د محدود په حد کې هم نه دی لازم شوی. ځکه چې په دې دواړو کښې مغایرت دی، المشترک دا د اشتراک نه ماخوذ دی. دلته د اشتراک نه مراد اشتراکې اصطلاحي دی، په دې تعریف چې اشترکه کښې کوم اشتراک پروت دی او دا د هغې نه ماخوذ دی، نو دا په معنی د اشتراک لغوي سره دی. اشتراک لغوي معنی اختلاط او اجتماع. په دې معنی مونږ داسې وکړه چې وهو ما، دا مشترک په اصطلاح د اصولونو کښې ما هغه لفظ دی، اشترک فيه یا اشترک فيه معنی اختلط یا اختلط فيه چې خلط کړی شوی په دې کې، یا اجتماع فيه چې جمع کړی شوی په دې لفظ کې، معنی او اسامن یا الفاظ یا جواهر. دلته معنی لغوي مراد ده، مشترک اصطلاحي موقوف شو دا دغه اشتراک اصطلاحي موقوف شو په اشتراک لغوي باندې معرفت. دارنګې محدود چې دی په هغې کښې چې کوم اشتراک دی، نو هغه اشتراکي اصطلاحي دی، او په حد کښې اشتراکي لغوي دی، دا خلص د محدود په حد کښې نه دی لازم شوی. بیا ورسره دا قید مونږ ګولناکي ته هم ذکر کړی دی چې بحسب الوضع، هغه لفظ دی چې معنی به په دې کښې جمع کړی شوی خو په اعتبار د اصلي وضع سره. په دې سره ده پر اعتراض وشوه، اعتراض دا دی چې ته وایې هغه لفظ چې معنی پکښې جمع کړی شوی دې ته مشترک ویلی کېږي، نو بیا لفظ اسد ته مشترک ووایه، ځکه په دې کښې دوه معنی جمع شو دی، یو معنی حیوان مفترس دی، او دویمه معنی رجل شجاع. په دې دواړو باندې دا دلالت کوي په طریقې د بدلیت سره، حالانکه دې ته خو څوک مشترک نه وایي. د هغې نه جواب وشو چې مشترک کښې نفسې اجتماع د معنی و کافي نه ده، بلکې اجتماع د معنی به پکښې راغلي خو په اعتبار د اصلي وضع سره، چې د دې دواړو دپاره به د دې وضع شوي. دغه ځای کښې لفظ د اسد چې دی د هغې وضع د حیوان مفترس دپاره شوې ده، خو د رجل شجاع دپاره یې وضع نه ده شوې. په دې کښې دا مجازن استعمالېږي، نو ځکه هغې ته مشترک نه ویلی کېږي. اشترک فيه معان او اسام، د معانیو نه مراد مدلولات دي، او د اسام نه مراد الفاظ دي. نو د دې مطلب دا شو، که ته داسې ووایې چې دا لفظ بعین چې دی نو دا وضع کړی شوی دی دپاره د معنا د شمس، دپاره د معنا د سترګې، دپاره د معنا د زنګون، دپاره د معنا د چینی، او دغه معنی په دې کښې شریک دي، دا هم صحیح ده. اشترک فيه معان او اسام، اسام په معنی د الفاظو. نو داسې هم ویلی شي چې دا لفظ د عین دا وضع کړی شوی دی دپاره د لفظ د شمس، دپاره د لفظ د زنګون، دپاره د لفظ د چینی. الفاظو سره ته هم تعبیر کولی شي، هغه الفاظ بېرته د دې بل لفظ دپاره معنی جوړېږي، خو د هغې نه تعبیر په الفاظو سره هم صحیح دی او په معنیو سره هم. یا دا ده چې معانی نه مراد اعراض دي، او د اسامین نه مراد اعیان او جواهر دي. د اعراضو لپاره مثال به څنګه وي، لکه ضرب ضرب چې دی دا یو عرض دی، یو معنی حدثي ده. نو دې کښې هم اشتراک شته دی، دا په معنی ده زدل سره هم راځي، په معنی د ذهاب سره هم راځي، او په معنی د بیان کردل سره هم راځي. نو په دې لفظ د ضربون کښې دغه اعراض شریک دي، او هغه اعراض په کښې جمع کړي. دا یو لفظ دغه ډېرو اعراضو لپاره وضع دی، او اسامن یا د جواهرو دپاره، لکه لفظ د عین چې دا وضع کړی شوی دی د شمس دپاره، او د چینی، او د زنګون، او د سترګې وغیره، د دې ډېرو عمورو دپاره دغه ټول جواهر دي. نو دا لفظ د عین دا مشترک شو په جواهرو کښې، جواهر په دې کښې جمع کړی شوی دی او خلط کړی شوي دي.
یا معانی نه واسامل دا جمع ده دی من دا اعتراض واردېږي چې د دې عبارت مطلب دا شو چې مشترک به هغې ته ویلی کېږي چې کم از کم د دریو اعراضو یا د دریو جواهرو دپاره وضع کړه شوی که د دې نه د کم دپاره وضع نو هغې ته به مشترک نه وي ځکه معانی نه واسامل جمع ده واقل د جمع ثلاثۍ دا خبره نه ده صحیح ځکه قرفن چې دی جمع ده قرفن ده دې ته مشترک ویلی کېږي او حالان کښې دا خو د ډېرو معنیو دپاره نه دی وضع صرف د دوو معنیو دپاره وضع دی چې یو حیض دی او بل طهر دی پکار دا ده چې دې ته بیا مشترک به نه ویلی شي د هغې نه جواب دا دی چې دا اعتراض به هله واردېدی چې دلته د جمع نه مراد جمع اصطلاحي دی لیکن دلته د جمع نه جمع لغوي مراد ده هغه مافوق الواحد ته ویلی شي چې د یو نه زیات وي نو بیا که دوه یو که درې یو که زیات وي لفظ قرون په کښې داخل دی لا على سبيل الانتظام دا معنی چې په دې کښې جمع شوي نو دا به په طریقې د شمول سره نه وي بلکې په طریقې د بدلیت سره به وي دا یو لفظ به په دغه ډېرو معنیو باندې د پاتن واحدتن دلالت نه کوي بلکې په طریقې د بدلیت سره به دلالت کوي یو ځل په یوه معنی باندې دلالت کولی شي نو بل ځل ته بله معنی اخېستی شي او بل ځل بله معنی دې سره احتراز وکړو د عام نه دې زه پورې خو دا تعریف د مشترک شو اوس د دې حکم بیانوي و حکمه اثر مرتبه په دې مشترک باندې التوقف فيه بشرط التأمل ليترجح بعض وجوهه اثر مرتبه په مشترک هغه توقف کول د مخاطب دي په اعتبار د تعین او د عمل سره د اعتقاد نه په هغه مجمل باندې بې شرط تأمل دا توقف چې دی دا به مصاحب د یو شرط سره چې هغه شرط چې دی هغه بیانهي تأمل دی لیترجح بعض وجوه د دې لپاره چې متعین کړی شي بعضی وجوه او بعضی طرق بعضی معنی د دې مشترک یو دلیل ظني سره حکم د دې توقف دی په دې کښې په شرط د تأمل سره دې مطلب دا ده چې توقف دی د تفصیلي عمل کولو د تفصیلي اعتقاد نه او سره د اعتقاد اجمالي نه اجمالي عقیده د حقانیت د دې به لري چې د الله تعالی د دې نه څه مراد دی نو هغه حق دی چې مثلا شرع کښې په قرآن کښې یو لفظ ذکر شي په احادیثو کښې یو لفظ ذکر شي او د هغې د معنا تعین نه وي شوی نو بیا اجمالي اعتقاد لرل په هغې باندې لازم دی چې د الله تعالی د دې نه څه مراد دی نو هغه حق دی لیکن په شرط د تأمل سره هغې کښې به تأمل کوي سوچ به کوي په قرائنو سره او په دلایلو سره به د هغې یو معنی معلوموي چې د دې نه کومه معنی معلوم مراد ده دې عبارت باندې اعتراض دی و حکمه التوقف فيه بشرط التأمل په شرط د تأمل سره د دې مطلب دا ده چې د تأمل دپاره یو شرط دی د توقف بنا دی په هغې باندې حالانکه توقف خو په بل شرط باندې نه دی بنا بلکې دا خو خود په دې تأمل باندې بنا دی د هغې نه جواب دا دی دا اعتراض به هله واردېدی دلته د دې شرط اضافت تأمل ته چې شو دی چې دا اضافت لامي وی نو د شرط مصداق به جدا وی د تأمل به جدا وی لیکن دا اضافت لامی نه دی بلکې اضافت بیانی دی د دواړو مصداق یو دی نو معنی د دې دا شوه د شرط تأمل په داسې حال کښې چې دا توقف چې دی دا به مصاحب وي یو شرط سره چې هغه شرط چې دی هغه بعینهي تأمل دی بل اعتراض پې دا واردېږي چې ته وایي حکم د دې توقف دی په شرط د تأمل سره دا تأمل شرط شو د پاره د توقف قانون دا ده چې تحقق د شرط چې نو دا مقدم وي په تحقق د مشروط باندې نو تأمل به مخکې
او توقف ورسته الان کې امر بالعكس ده توقف مخکنه او تحمل ورسته ده یو مشترک لفظ راشي معنی نه ده معلومه نو اول به ته توقف کې ده معنی تفصیلی ده او ده عمل تفصیلی نه به توقف کې اعتقاد به صرف ده هغه معنی اجمالی ساتي او بیا به تعمل شروع کړي چې دا معنی مراد څه شی ده په قرائن او په دلایلو ظنیه او سره به دا معنی معلومه نو توقف مقدم ده او تعمل وروسته ده او د دې عبارت نه خدا معلومه شو چې تعمل به مقدم او توقف به وروسته ځینې جوابونه مختلف دي یو جواب داره چې دا اعتراض به ال وارد دی چې دا به شرط تعمل کې دا با چې دا صله د توقف دی حالانکه دا صله د توقف نه ده بلکې د دې لپاره متعلق محسوب دی تقدیر د عبارت داسې ده چې و حکمه التوقف فيه مصاحبا بشرط التأمل حکم کول دا حکم او اثر مرتبه ده مشترک چې دی هغه توقف کول دي په دې کې په داسې حال کې چې دا توقف چې دی دا به مصاحب او ملګری به وي د یو شرط سره چې هغه بینهي تأمل دی دا به د هغې سره مصاحب وي دا مطلب نه ده چې دا موقوف دی په هغې باندې یا داره چې دا به شرط تعمل کې دا با چې دا په معنی ده حتی سره ده او شرط چې دا په معنی ده قیام سره ده او تعمل نه مراد دلیل ظنی ده نو دې معنی دا شوه چې حکمه التوقف فيه حتی يقوم الدلیل الظنی حکم په دې کې توقف دی تر دې پورې چې قائم شي او دلیل ظنی کله چې دلیل ظنی قائم شو هغې سره یو معنی واغستی شو نو توقف ختم شو تر هغې پورې به توقف وي یا دا با چې دی دا په معنی د معاد سره ده او شرط دا په معنی د لزوم سره دی د تعمل نه مراد دلیل ظنی دی نو بیا معنی د دې داسې شوه چې و حکمه التوقف فيه مع لزوم طلب الدلیل الظنی حکم توقف دی په دې کښې خو سره د لزوم د طلب د دلیل ظني نه دا لازمه ده چې طلب د دلیل ظني به کوې او یا داره که چېرته دغه په ظاهر باندې حمل شي نو بیا دلته لفظ د ارادې ورسره مقدر دی هغه داره چې التوقف فيه بشرط ارادة التأمل په شرط د ارادې د تأمل سره اراده د تأمل نو دا مقدمه وي او تعمل مؤخری یا په عبارت کې قلب دی اصل کې داسې ده چې حکمه التأمل فيه بشرط التوقف تأمل دی په کښې په شرط د توقف سره نو توقف مخکې دی توقف به په کښې وکړي اول به ډایرکت عمل نه کوي حکم به نه کوي بلکې توقف به اول وکړي او د هغې نه وروسته به تعمل کوي د دې په معنی وکړي دا تعمل به د څه لپاره کوي د دې لپاره چې لیترجح چې متعین شي معنه لیتعین بعضې وجوه ته دي د هغې وجه دا ده چې دا مشترک لفظ چې په کوم حکم کښې ذکر شوی دی په یو خطاب د الله تعالی کښې ذکر شوی دی نو خطاب د الله تعالی خو د دې لپاره چې په هغې باندې عمل وکړی شي او عمل په دې باندې کېدی نه شي تر څو پورې چې یو معنی او یو جانب په کښې متعین شوی دی تعمل به کوي د دې لپاره چې یو طرف او یو معنی په کښې متعینه شي والمؤول وهو ما ترجح من المشترک بعض وجوهه څلورم قسم د اقسام د تقسیم اول نه څلورم قسم د اقسام د وضع نه دا هغه ده چې اوسم به کولی شو په اصطلاح د اصولونو کښې په مؤول سره مؤول چې دی دا ماخوذ دی د تعویل نه تعویل په لغت کښې ارجاع ته ویلی کېږي یا تعویل ویلی کېږي صرف الشیء عن الظاهر ته د مؤول معنی لغوي مرجع یا مصروف عن الظاهر اړولی شوی د ظاهر نه اصطلاح د اصولونو کښې څه ته وایي وهو ما دا هر هغه لفظ دی چې راجح کړی شوی متعین کړی شوی د مشترک نه بعضې وجوه د دغه مشترک او بعضې معانی د دې مشترک ډېر معانی دي نو یو معنی چې کله متعینه کړی شي نو دقې ته مؤول ویلی کېږي من المشترک چې وي په دې سره یې احتراز وکړو
د هغه سیز ده چې هغه مؤول من المشترک نه بلکې مؤول د بل یو سیز ده، بغالب الرای، په غالب رای سره، معنی په دلیل ظنی سره. قانون دا ده چې کله یو لفظ دی چې د هغې مختلفې معنی دي، یو متکلم هغه لفظ ذکر متکلم په خپله د هغې وضاحت وکړو چې دلته زما دا پلانکۍ معنی مراد ده، په شریعت یو لفظ راغی او دلته په شریعت کې په خپله د هغې تفسیر موجود ده، متکلم په خپله الله تعالی د هغې وضاحت کړی دی مثلا، نو هغې ته مفسر ویلی کېږي. یو متکلم په کلام کې یو لفظ ذکر شي د هغې ډېرې معنی او هغه تعین د یو معنی نه یې کړی، په یو دلیل ظني سره یو معنی د هغې نه واخیستی شي، یو معنی له ترجیح ورکړی شي په یو دلیل ظني سره، نو دقې ته مؤول ویلی کېږي. بغالب الرای په دې معنی اعتراض واردېږي، د دې معنی موږ داسې وکړه چې بغالب الرای په دلیل ظني سره، نو په دې سره دا پر اعتراض وشو. اعتراض دا دی چې غالب الرای چې دا خو قیاس ته ویلی کېږي، نو د دې عبارت ته دا خبره معلومه شوه چې یو لفظ مشترکي په هغه کې چې ته تعویل کوې یو معنی د هغې متعینه کې، نو دا به صرف په قیاس سره کوې، حالانکه دا چې څنګه په قیاس سره کېدی شي نو دغه رنګې په خبرې واحد سره هم کېدی شي او دغه شان دا په قرائنو سره هم کېدی شي. د هغې نه جواب دا دی چې دلته د غالب الرای نه مراد قیاس نه دی، بلکې د غالب الرای نه مراد دلته دلیل ظنی دی، ذکر د خاص دی او مراد تر عام دی. غالب الرای قیاس ته وایي، قیاس یو دلیل ظنی دی، نو دلته له دې نه مطلق دلیل ظنی مراد دی. بیا برابره خبره ده که هغه قیاس یو که خبرې واحدې او که قرائنی. مجتهد په خپل قیاس سره د دې نه یو معنی واخلي، یا په خبرې واحد سره یا په قرائنو سره. د دې لپاره مثال لکه دا قول د الله تعالی شو، والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. انت قروء لفظ ذكر دي راجم القرؤن ده لفظ ده قرؤن شه ده مشترك ده بدو معنی وك، كلا راضي بمعنى ده حيث سره و كلا راضي بمعنى ده توهر سره. وست دلت ردينا كما يو معنى مراد ده دو على معنى خونش ارادة كده. نو امام شافعي رحمه الله ردينا توهر مراد کرده قیاس نحوی سره. قیاس نحوی دا دی، دا قانون دی چې کله د اسم عدد چې کوم تمیز او معدود وي د درېو نه واخله تر لسو پورې، چې هغه معدود کله مذکر وي نو د عدد مؤنث کولی شي، په عدد کې بیا تا ذکر کېږي، او چې معدود مؤنث وي نو بیا په عدد کې تا نه ذکر کېږي. لکه ثلاثة رجال ویلی کېږي او ثلاث نسوة. اوس دلته خو ثلاثة قروء، ثلاثتون لفظ چې دی په دې کې تا ذکر ده، نو معلومه شوه چې دا قروء چې دی دا به مؤنث وي، دا دغه به وي مذکر به وي او مؤنث به نه وي. او حیض چې دی دا مؤنث دی او طهر مذکر دی، چې په دې نه موږ طهر مراد کړو، نو په دغه قیاس نحویه او په دې قاعده نحویه باندې عمل راځي. که حیض کې مراد کړو نو بیا په هغې باندې عمل نه راځي، نو هغه د دغه قیاس نحوي په وجه باندې ترجیح ورکړه دی یوې معنی ته. امام ابو حنیفه رحم الله ترجیح ورکړی دی بلې معنی ته چې هغه حیض دی. امام صاحب دا ترجیح په څه شي باندې ورکړه؟ یو ترجیح ورکړی ده د دې قرء په معنا لغوي سره، د دې معنا لغوي چې ده نو په هغې کې لغت کې دا قرء راځي په معنا د جمع کولو سره او په معنا د انتقال سره. لکه دا یو محاوره د عربو، د عرب داسې وایي چې قرأت الإبل على الخطيرة، معنی دا ده چې جمعت الإبل على الحوض، جمع مې کړه اوښانو لرا په حوض باندې، په دې کې معنا د جمع ده. دویم په دې کې معنا د انتقال ده، لکه داسې وایي قرأ النجم من كذا إلى كذا، معنا دا ده چې انتقل النجم، ستوری د منتقل شو د یو ځای نه بل ځای ته. وس دا معنا د جمع او معنا د انتقال چې ده نو دا په طهر کې نشته دی، بلکې دا ملحوظه ده په حیض، چې په حیض کې وینه جمع کېږي په رحم کې، بیا د هغې نه انتقال کوي خارج ته. نو د دې معنا لغوي مناسبت چې دی هغه د حیض سره دی، دا قرینه شو چې دلته له دې نه حیض مراد دی. دویم امام ابو حنیفه رحم الله ترجیح ورکړ ده په سباق باندې، چې دې نه مخکې لفظ چې دی ثلاثتون،
دا خاص دی کتاب الله دی، دا ذکر شو د یو متعین مرتبه لپاره چې هغه څلورو نه ښکته ده او د دوو نه بره ده، دغه خاص عدد ته ویلی کېږي. اوس که چېرته مونږ له دې نه حیض واخلو نو عمل راځي پرې خاص د کتاب الله باندې، او که طهر دې مراد کړو بیا عمل نه راځي په خاص د کتاب الله. ولې چې هر کله حیض مراد شي نو اصل کې شرعي حکم دا دی چې طلاق به ورکولی شي په طهر کې، په طهر کې طلاق ورکړی شو د دې نه وروسته یو حیض راغی ختم شو، بل راغی بل راغی، چې درې حیض ختم شو بس عدت ختم شو، نو درې حیضونه برابر په دې کښې راغلل. که مونږ که نه طهر مراد کړو نو بیا په دې ثلاثه باندې عمل نه کېږي، ځکه چې په طهر کښې دی طلاق ورکوي نو خامخا څه حصه د هغه طهر به تېره شوې، نو دغه طهر به سره یا شمېري یا به نه شمېري. که چېرته دغه طهر ورسره شمېري نو بیا د درېو نه کمېږي، څه حصه د دې طهر خو تېره شوې ده د دې طلاق ورکولو نه مخکې، نو درې طهره پوره نه شو، څه حصه به کښې کمه شوه. که دغه به سره نه شمېرم اخوا او سره بل طهر یو ځای کوي نو بیا د درېو نه زیات شو، بیا خو څه کم څلور طهرونه شو، نو په دې ثلاثتو لفظ باندې عمل نه کېږي. دا قرینه شو او دلیل شو د دې خبرې چې د دې نه مراد حیض دی. دریم، امام ابو حنیفه رحم الله ترجیح ورکړې ده په یو خبرې واحد باندې. حدیث کښې را ځي چې طلاق الامة سنتانې وعدتها حیضتان، د وینځې طلاق چې دي نو دا دوه دي او عدت د دې دوه حیضه دي. مقصد دا دی چې د وینځې احکام د دې چې کوم نعمتونه دېنه ثابتېږي یا کوم سزاګانې وغیرې چې احکامات، هغه د حورې په نیمه باندې، چونکې په طلاق کې او په حیض کې نیموالی نه را ځي، نو د ښځې طلاق درې دي د حورې، نو د دې دا دوه شو، ځکه یو نیم کېږي نه، او عدت د دې چې دی دوه حیضه دي. نو ځکه چې په حیض کښې تقسیم نه را ځي چې یو نیم شي، نو چې هر کله د دې عدت دوه حیضه شو نو معلومه شوه چې د حورې عدت شي نو هغه به څه شی، هغه به درې حیضه وي، طهرونه به نه وي. که چېرته عدت په اطهارو سره وی نو بیا به نبي علیه السلام حیضتان نه وی ویلی، بلکې طهرتان به یې ویلی وی. دا دلیل د دې دی چې د دې نه مراد حیض دی او طهر ته نه دی مراد. څلورم، امام ابو حنیفه رحمه الله وایي د دې نه حیض مراد دی او طهر نه دی. ولې وایي؟ ځکه که چېرته مونږ عدت بالاحیاض تېر کړو نو عدت بالاطهار ورسره هم تېرېږي، ځکه امام شافعي رحمه الله چې دی هغه اولنی طهر په کښې حسابوي. نو اولنی طهر دی، ورپسې حیض دی، بیا طهر، بیا حیض، بیا طهر، بیا حیض، چې درې حیض تېرېږي نو ورسره درې طهرونه هم تېر شوي دي. نو عدت بالاحیاض چې دی دا مستلزم دی عدت بالاطهار لره، او عدت بالاطهار مستلزم نه دی عدت بالاحیاض لره، چې درې طهرونه تېر شي نو درېیم حیض لا نه دی تېر شوی، هغه وروسته راځي د دې نه. چې په دغه وخت کښې مونږ حکم وکړو چې د دې عدت تېر شوی دی، دا ښځه له بل چا سره نکاح وکړي، په نفس الامر کښې د دې عدت چې هغه په احیاضو سره وي، نو په عدت کښې دننه دننه د بل خاوند سره نکاح وکړو. نو احتیاط د امام ابو حنیفه رحم الله په مذهب کښې دی. خو مقصد دې دا شو چې دا یو مشترک لفظ و، نو په غالب الرای سره، په دلیل ځوانۍ سره، په قرینې سره، یا په خبرې واحد سره، یا په قیاس سره، یو مجتهد یو طرف ته ترجیح ورکړه او بل بل طرف ته. وحکمه العمل به علی احتمال الغلط، حکم او اثر مرتبه په معول باندې عمل کول دي په دې باندې سره د احتمال د غلطۍ نه. په دلیل ځوانۍ باندې چونکې ترجیح ورکړه شوې ده، احتمال پکښې د جانب آخر هم شته دی، خو چې یو طرف ته دې ترجیح ورکړه هغه تا ته غالب معلوم شو چې دغه معنا ته مراد ده، نو په هغې باندې عمل کول، عمل کول په هغې باندې لازم دي، خو سره د احتمال د غلطۍ نه. Thank you.